قرآن د الله سبحانه و تعالی کلام دی، او الله سبحانه و تعالی په خپل کلام کې چې کمی خبرې کړي او زموږ لپاره ټول د هدایت او زموږ راهنمایي او زموږ د معاشري امن او سکون پکې دی. د قرآن هر صورت قیمتي دی، لیکن صورت الحجرات کې الله سبحانه و تعالی د معاشري آداب ذکر کړي او هغې ته نن سبا زموږ د معاشره ډیر ضرورت لري، او موږ ته د دې خبرې ډیر زیات ضرورت دی چې مختصر انداز کې د هغې چې کوم د معاشري آداب او احکام دي هغه تاسو بیان کړي، نو ډیر زیات ممنون به یو او موږ به ډیر توجه سره موږ او زموږ د اورېدونکو ټول واوري. الحمدلله رب العالمین والصلاة والسلام علی نبینا محمد وعلی آله وصحبه اجمعین وبعد. قرآن کریم خو ټول هغه د هدایت کتاب دی او د هدایت چینه ده، او آداب پکې ذکر شوي د مسلمانانو دپاره. خو د افسوس خبره دا ده چې هغه کتاب چې هغه د آدابونه ډک دی او هغه آداب چې رب العالمین ښوولي دي، نو هغه کتاب د ډیرو مسلمانانو په ژوند کې عملا نشته. او غرب چې دی، یهود و نصارا، هغوی زموږ د دې کتاب نه استفاده کوي په دې طریقې سره چې هغه آداب یې په ځان کې راوستي دي. او ته پته لري چې دا کوم آداب چې دي ته زموږ ضرورت دی، زموږ د معاشري ضرورت دی. د قرآن کریم په دې صورتونو کې یو صورت دی، سورة الحجرات، ډېر یو عظیم صورت دی. او د دې صورت اهم موضوع هغه هم دقه ده، د معاشري اصلاح. رب العالمین پکې ناشنا آداب ذکر کړي دي. زه به مختصر هر ادب ته اشاره کوم، لکه سړی تفسیر کې د سورة الحجرات په تفسیر او په تفصیل باندې هو ابتی لیه. دا سورة شروع کړې ده الله سبحانه وتعالی په دې آیت سره، اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم، یا ایها الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی الله ورسوله. دا اولنی ادب دی. ادب کې اولنی ادب به دی چې ته به د الله ادب کې، د الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ادب به کې. نو د هغوی ادب داری چې د هغوی نه مخکې کېږي نه. الله او د الله رسول چې کوم احکام تا ته ښوولي دي، بس په هغې باندې باقه طریقه باندې عمل کوي، نه مخې ته ځي نه به شاته ځي. په دویم ادب پکې دا ښویلی شوی دی چې لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی. د رسول سم په اوازونو باندې خپل اواز نه اوچتوئ، د هغه سره چې خبرې کوئ په احترام به کوئ، هغه ته به داسې اوازونه نه کوئ لکه څنګه چې تاسو عامو خلکو ته کوئ. هغه ته چې کله اواز کوئ نو د هغه نوم به داسې نه اخلئ، هغه ته چې اواز کوي په احترام سره به ورته اواز کوي. د کوټو نه اخوا به هغه ته چغې نه وایي چې راوزه. بیا بل ادب پکې الله سبحانه وتعالی دا ذکر کړی دی چې یا ایها الذین آمنوا ان جاءکم فاسق بنبأ فتبینوا. ای ایمان والو، که چېرته یو فاسق سړی څه خبر راوړي تاسو له، نو دا خبر بې تحقیقه مه منئ، بلکې د دې خبرې تحقیق وکړئ. دا یو اهم ادب دی چې نن سبا ورته ډېر زیات ضرورت دی، خصوصا د دې فیسبوک او د دې یوټیوب او د دې واټساپ دا شینې چې کله راوتي دي، نو تحقیق دا مسله وتی ده. خو چې څه شی مخې ته راځي نه شریکوئ. او په هغې کې ما ته په خپله زما په دې باب کې تجربه ډېره زیاته ده چې دا کسان ته پوسونه کوي، یو حدیث را لېږي وي دا په صحیح بخاري کې شتي، بل له ولېږي دا په صحیح مسلم کې شتي، دا خو نشتي پکې، تاسو پیسې کوئ وي چا نشر کړی او موږ یې نشر کوو. نو دا خو دغه ښه وو چې تحقیق وکړو، خو ډېرو خلکو دغه شان نشر کړی. او دا یو اسلامي ادب دی چې الله سبحانه وتعالی موږ ته ښوولی دی. او په دې کې یو واقعا کې د علما کرام مله اجازه راکوي چې زه مختصر بیان کوم چې ولې الله سبحانه وتعالی دا آیت نازل کړو. ستاسو اجازه ده؟ رسول صلی الله علیه وسلم یو کس ولېږو د زکات را جمع کولو دپاره، یو قوم ته ولېږو. دا سړی چې کله وتلی د رسول صلی الله علیه وسلم د خوانه، او دا زه حاصل د قصې ذکر کوم، دا سړی چې کله د رسول صلی الله علیه وسلم د خوانه وتې په لاره کې یېرېدلی، چې یېرېدلی واپس راغلی په رسول پسې وي، یا رسول الله زکات مکاته هو نه ورکوي وي. خو د څومره ګورو ورانه خبره ده، زکات وی نه ورکوي. دته خو دا معمولي خبره ښکاري ده، خو ډېره غټه خبره ده. رسول صلی الله علیه وسلم خادوی زکات نه ورکوي. هلته هغو ته خبر رسېدلی چې د رسول صلی الله علیه وسلم کس به راځي، خو چې کله خبره لیټ شو نو هغوی یاره د رسول صلی الله علیه وسلم طرف نه څوک رانلو. راته ښکاري چې که چا په مدینه باندې حمله کړې ده، زه خپل پوج تیار کړي، لښکر تیار کړي چې ځو د رسول صلی الله علیه وسلم دفاع وکړو. دې ځینې رسول صلی الله علیه وسلم کسان تیار کړو چې لاړ شو تپوس وکړو چې ولې دوی زکات نه راکړي. او دوی په لاره کې یو بل له مخې له ورلو، رسول صلی الله علیه وسلم ورته ښه مقابلې له روان وې. یا رسول الله، مقابلې دې څه شي؟ وي تاسو زکات ولې نه ورکړو؟ زکات خو موږ ورکوو، موږ خو انتظار کوو، خو تاسو څوک رانغې. موږ وایو که چا حمله کړې ده، هغې دپاره راووتو. الله سبحانه وتعالى وي أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. هذا سورة ناشنا أدب دي چنان سبا دا ورکشوه دي زمان دا معاشرين.
بي الله سبحانه وتعالى بكده ادب ذكر كده ده وين طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فاصلحوا بينهم كچرت مؤمنان وبمنس کې اختلاف راشي نو تخپل کردار دا ادا کې صلح وکي ونن سبا د افسوس خبره دا ده چې صلح غپری د دو روغ مؤمنان به څنګه ورانه د ډېر خلکو کار دي د غپری د چې روغ وران چې له بل سره دوه کې سورانه غیر روغ شریعت دی چې د دروغ اجازه ورکړې دروغ وای خو دو مؤمنان د یو بل سره روغ کړه د دو ډلو په یو منځ کې اتفاق راوله د دو قومونو په یو بل کې اتفاق راول الله سبحانه وتعالى وی کچرت دو ډلې د مؤمنانو د یو بل سره دغه اختلافات راشي فاصلحوا بینهما بالعدل واقسطوا نو بیا چې اصلاح وکي عدل وکي انصاف وکي الله سبحانه وتعالى دغه ایتونه کې مخکو انما المؤمنون اخوه مؤمنان رونه رونه دي فاصلحوا بین اخويكم درونو په منځ کې صلح وکي درونو په منځ کې سوک فساد نکي درونو په منځ کې سوک قرانه نه راولي بیا دغه نه بعد الله سبحانه وتعالى اغه اسباب ذکر کړی دي چې دغه د لاس ورولي خرابيږي انما المؤمنون اخوه وي چې مؤمنان رونه رونه دي وسوي راشي اغه اسباب د تخم چې دغه د لاس ورولي خرابيږي نو لا يسخر قوم من قوم یو قوم به بل قوم پر نه خاندي د دې د لاس ورولي خرابيږي زه پښتنم ته پنجابي او زه پنجابي مو ته پښتني او زه افغاني مو ته پاکستاني او زه پاکستاني مو ته افغاني دا خبرې د مسلمانانو نه دي دا خبرې د مؤمنانو نه دي دا ادب مونږ ته شریعت نه دی خوله لا يسخر قوم من قوم عسى ان يكونوا خيرا منهم زمونږ د ډېر پښتانه چې کینه اکثر پنجابيانو دا چلو کو یا پلاني قوم دا چلو پلاني قوم ته ورشه په دغه قوم کې داسې داسې دیندار خلک دي ته به حیران شي دغه دینداري ته ولا نساء من نساء د زنانو ذکر به خاص وکړو هلاک یا یو الذين امنوا کې زنانم د نرایلي خو د زنانو د ذکر به دي خاص وکړي چې زنانو کې د بيماري ډېره زیاته ده چې خاندي را خاندي په یو بل عسى ان يكن خيرا منهن ولا تلمزوا انفسكم ولا تنابزوا بالالقاب فيوبل باندې به ایبون نه لګوي یو بل ته به غلط غلط نمونه نه اخلي انا سبا دا خبرم ډیره مشهوره شوې ده د خلکو د غلط نمونه غست دي سینو چې به نه سړی خپه کی بعض اوقات دي چې سړی وصف بیانې دی سړی یا سړی راغلی وغه چیت چو یا غ موټا یا غ تور وصف بیانې خان دینه مزاق نه کوي دې حالاتو کې جهیز دي یا